سلامونه ملګرو، ښه راغلاست. د C++ ویډیوز دي. په دې ویډیو کې به ملګرو موږ په نسټډ لوپ کې په اف سټیټمنټ یعنې په نسټډ لوپ کې چې داخل کې اف سټیټمنټ راځي په دې به خبره کوو. او همدارنګه به زه په دوو کیورډز چې یوه ته وایي بریک او بل ته وایي کنټینیو، په دې کیورډز باندې به زه کوشش وکړم چې په دې کیورډز باندې هم تاسو ته یو پروګرام کار وکړم. دا هم ډېر مهم دی. نو راځو په همدغه ویډیو کې په همدې باندې بحث لرو. نو د دې لپاره چې په دې اف سټیټمنټ او بریک کیورډز او کنټینیو باندې ښه پوه سئ، نو راځو ډایرکټ ډف ته او په دې باندې زه یو پراکټیکل اګزامپل کار کوم. سمه ده ملګرو؟ نو ما خپل سینټکس لیکلی ده ملګرو. هیش include a stream using namespace cd هغې نه بعد main function. زه به دلته په پروګرام باندې شروع وکړم. زه به اول پروګرام به زما داسې چې یو سی آوټ دې ما ته راکړي، هغې کې دې ووایي چې ویلکم. زه به داسې یو سی آوټ واخلم چې ویلکم to my YouTube channel. هغې نه بعد به زه انډل اخلم. دغلته به زه یو سلش ټاب هم واخلم او داسې یو ایموجي. هغې نه بعد زه که دا رن کړم دې ځینې ملګرو ما ته یو ایرر راکړي. ایرر دا وایي انډل غلط لیکلی. زه به ورته وایم اوس مې صحیح کړه. ځکه دا دې ځینې رن کړم پروګرام دغونه کار وسو. ویلکم to my YouTube channel. سمه ده ملګرو. اوس راځو دلته په پروګرام باندې کار کوو چې په نسټډ لوپ کې داخل کې اف سټیټمنټ څنګه استعمال کوو. مثلا زه یو لوپ اخلم، مثلا زه یو فار لوپ اخلم، خو هغې نه مخکې زه یو int x اخلم، هغې نه بعد یو فار لوپ اخلم int I is equal to 0 یا هم 1. دا هم په تېرې ویډیو کې مې ویلي ملګرو. I که چېرته کوچنی سو له لسو څخه یا هم خپله مساوي سو له لسو سره او I پلس پلس. هغې نه بعد به ده ماته یو سی آوټ راکړي. سی آوټ کې به ووایي enter the number. نمبر ماته راکړه. هغې نه بعد به زه یو انډل واخلم. هغې نه بعد به زه cin کړم x. دغه int x مې د دې لپاره واخیسته چې دلته یو یوزر x ورکړي. ځکه دا دې ځینې رن کړم ملګرو تر اوسه پورې. دا ماته څه آوټپوټ راکوي؟ ماته welcome to my YouTube channel enter the number. زه نمبر ورکړم. دا به تر څو ځي؟ ښه خلاص شو. زه ورته وایم چې دې نه تېر شه، دې نه تېر شه، خالص ماته سی آوټ راکړه او سی آوټ کې ماته آی ووایه. هغې نه باید انډل واخله. ځکه دا دې ځینې رن کړم ملګرو تر اوسه پورې. ما له یو نه تر لسو پورې عدد ماته پرنټ کوي. ځکه ما ورته ویلي چې آی له یوې نه شروع کړه او تر څو پورې ځه چې آی کوچنی سي او مساوي سي له لسو پورې. خو زه ورته وایم چې زه اوس اف سټیټمنټ دلته کومه سي استعمالوم. زه ورته وایم که چېرته دغه لوپ 5 ته راورسېد، هغې نه بعد یې ماته بریک که. بریک یعنې قطع یې که. صحیح ده. زه اوس اف سټیټمنټ ورته ږدم. اول زه داسې یو سمپل اخلم اف که چېرته د آی مساوي سو د چی سره 5 سره د یو ایکول ټو لپاره موږ 2 مساوي اخلو. سمه ده ملګرو؟ یعنې دې نه دا مطلب که آی چېرته مساوي سو له 5 سره، بیا ماته یو سی آوټ راکړه او سی آوټ کې ولیکه چې exit او هغې نه باید یو انډل هم واخله. ځکه دا دې ځینې رنګ که ملګرو تاسې وګورئ کله چې دا لوپس راځي 5 ته رارسېږي، هغې نه بعد کله چې 5 ته راورسېد 5 به هم تا ته پرنټ کړي. هغې نه بعد به تا ته یو اګزټ درکړي. هغې نه بعد به بیا 6 9 8 9 10 ته ځي. داسې ملګرو. اوس دا خو په اف باندې پوه شو چې په نسټډ لوپ کې اف څخه استعمالیږي. زه هم داسې که زه دلته ورته ووایم چې اف که چېرته دغه آی مساوي له 2 سره سو بیا ماته اګزټ راکړه. اوس که چېرته آی مساوي له 2 سره سي 2 نه بعد به تا ته اګزټ درکوي. دا یې نه ملګرو، 2 نه بعد یې موږ ته اګزټ راکړه. اوس خو په دې باندې پوه شو چې په نسټډ لوپ کې اف سټیټمنټ کومه سي استعمالیږي. اوس ورته وایم که چېرته له 2 سره راورسېد، هغې نه بعد یې ماته بریک هم کړه. ګورئ دلته اوس د بریک کار څه ده. بریک نه دا مطلب کله چې دا پروګرام 2 ته رارسېږي 2 به هم تا ته پرنټ کړي، هغې نه بعد به دغه اګزټ درکړي، هغې نه بعد به دا لوپ قطع کړي، بریک به یې کړي، همدلته به یې ودروي. تاسې وګورئ ملګرو. هر کله چې کمپایلر راځي 2 یې وکته 2 سره مساوي سو، هغې نه بعد اګزټ درکړه، اګزټ نه بعد بریک سو، 8 9 10 دې نه تېر سو، هغه یې قطع کړه، بریک یې کړه. سمه ده ملګرو؟ خو زه ورته وایم نه، داسې ماته وکړه که چېرته دې 2 سره راورسېد، هغې نه بعد دې
دا ودې ماته نه پرنټ کوي بیا به دغه راواخلئ دا دې ځای نه به یې کنټرول ایکس کوئ اخر کې یې ماته واچوه کنټرول وي هغې نه بعد که زه دې ځای نه دا رن کړم ملګرو دا به اوس welcome to my YouTube channel او هغې نه بعد exit خو دا به دلته نه اخلئ ملګرو دا به دې ځای نه کنټرول ایکس کوئ او د فور لوپ په داخل کې کنټرول وي دلته بیا واخلئ سمه ده ملګرو زه د دې ځای نه رن کړم ملګرو سمه ده اوس هغه اووه نه هم تېر سو اوس تر شپږو پورې راغی شپږو نه بعد یې اکزیټ کړه او هغې نه بعد یې بریک هم کړه مخکې لاړ نه سمه ده ملګرو دا د بریک کار و زه دا بېرته دې ځای نه کنټرول ایکس کوم دلته به یې کنټرول وي کوم بلته کنټینیوس ملګرو کنټینیوس نه څه مطلب کنټینیو نه دا مطلب ملګرو اووه ته چې راورسېږي اووه به تا ته پرنټ کړي هغې نه بعد به تا ته څه درکړي اکزیټ به درکړي هغې نه بعد به همداسې کنټینیو ادامه ورکړي سمه ده ملګرو اول به دلته راسي اووه نه بعد به تا ته اکزیټ درکړي هغې نه بعد به کنټینیو ادامه ورکړي همداسې اته نهه لسو ته نه زه ورته وایم چې کله ته اووه ته راورسې دا اووه بیا مه پرنټ کوه هغې نه بعد ادامه ورکړه څه مطلب ملګرو زه ورته وایم که زه دا دې ځای نه رن کړم انشاءالله ګیج کېږي به نه ملګرو زه ورته وایم چې کله دې اووه ته راورسېد اووه مه پرنټ کوه اووه نه بعد اته نهه لس پرنټ کړه خو دا اووه خالص مه پرنټ کوه هغې لپاره بیا موږ دغه کنټینیو استعمالوو بیا به دا که دې ځای نه کنټرول ایکس کوئ او دغلته به یې واچوئ کنټرول وي اوس چې کله راځي اووه ته اووه تا ته نه پرنټ کوي هغې نه بعد ډایرکټ شپږو نه ډایرکټ جمپ کوي اتهو ته ته داسې وګورئ ملګرو ګوره یو دوه درې څلور پنځه شپږ چې راورسېد هغه نه باید اکزیټ درته پرنټ کړي ځکه تا ورته ویلي اکزیټ راته پرنټ هغې نه باید اتهیې ته یې جمپ کړو یعنې اووه پسې بیا نه ګرځي ملګرو ځکه تا ورته ویلي چې کنټینیو ماته وکړه که زه دا دې کمنټ کړم او دا دې ځای نه رن کړم تاسې وګورئ ملګري یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه نه بیا تېر سو اته نهه لس سمه ده ملګرو اووه نه بیا تېر سو نو دا و ملګرو په نسټډ لوپ کې په اف باندې ما کار وکړو او په بریک باندې زه راځم په یو بل اګزامپل هم باندې کار کوم انشاءالله چې په دې باندې به پوه سوي یاستئ بل اګزامپل به زه یو ټریکي اګزامپل باندې کار وکړم زه به یو آینټ ایکس واخلم او وایل دا بیا زه په وایل باندې کار وکړم وایل لوپ کې زه به دلته شرط ورکړم او هغې نه بعد به زه ورته ویم سی ورکړم ماته ووایه انټر د نمبر یوزر به دلته نمبر انټر کوي هغې نه بعد به زه انډل واخلم او سی ان به کړم ایکس یعنې دا ایکس چې دلته انټر کوي هغه به راځي دلته او شرط به چې شی که زه دا دې پورې رن کوم دا ماته ایرر راکوي ملګرو ایرر د څه شي ده تا شرط نه ده راکړی زه داسې کولی شم ایکس که چېرته کوچنی سو او مساوي سو له لس پورې بیا به لس ځلې تا نه پوښتنه کوي یا ایکس کوچنی سو له څلور نه بیا به درې ځلې تا نه پوښتنه کوي نه زه ورته وایم چې دا لوب دې په ټرو حالت کې ټرو نه څه مطلب دا لوب دې همداسې بې نهایته روان وي دا دې درېږي نه که زه ورته وایم فالز بیا دا لوب بیخي چلیږي نه ګوره زه د دې ځای نه رن کړم دا لوب نه چلیږي دا فالز سو دا لوب هېڅ نه چلیږي که زه ورته ووایم ټرو بیا به همداسې بې نهایت کې روان وي ملګرو ټرو او ټرو یو نه مطلب په ذات کې ټرو او زیرو نه مطلب په ذات کې صفر زیرو نه مطلب په ذات کې فالس سمه ده دا مې په تېرې ویډیو کې هم درته ویلي و فکر کوم خو خیر راځو ته که زه دې ځای نه رن کړم ملګرو دا به اوس په انفاینایټ لوپ کې ځي دا ته به نمبر وایي ما ته نمبر راکړه دا همداسې روان ده دا نور درېږي نه ښه زه ورته وایم اوس دلته موږ اف سټیټمنټ استعمالوو ښه زه ورته وایم که یو څوک راځي او دې ځای نه دا رن کوي اخو نمبر ورکوي سمه ده مثلا دلته دا نمبر یې ورکوي زه ورته وایم که یو چا زیرو انټر کړه هغه د نور بریک دې سي دا لوپ دې بند سي صحیح ده زه نو اف سټیټمنټ دلته استعمالوم زه ورته وایم اف که چېرته دا ایکس مساوي سو د زیرو سره هغې نه بعد ماته یو سی اوټ راکړه او ماته په سی اوټ کې ووایم اکزیټ هغې نه بعد انډل تاسې وګورئ ملګرو یو ځل دې پروګرام ته انټر د نمبر ماته نمبر یې غواړي وایي راکړه که زه چېرته زیرو ورکړم ماته اکزیټ راکړه خو لوپ همغسې روان ده ځکه تا ورته ویلي کله زیرو سره مساوي سو ماته اکزیټ راکړه خو داسې دې نه دي ورته ویلي چې بیا ماته بریک دا لوپ ماته بریک کړه اوس به نو ملګرو تاسې وګورئ چې هر کله زه صفر ورکوم
دا د یو ګیم په شانتې هم راتلی سي. دا په ګوره زه چې کله 0 ورکړم ملګرو بس اکزیټ سو، هغې نه بعد انټر هم خلاص و. یعنې بریک دلته یو مهم کار سره له اف سټیټمنټ. سمه ده ملګرو. همداسې ملګرو تاسو کولی شئ چې دلته مثلا دا د یو ګیم ده، مثلا زه دلته ورته وایم سی آوټ کړه، ته وایې if you want to exit که غواړې ته exit سې نو write 0 سمه ده. هغې نه بعد به انډیلم واخلم او زه به دغلته ورته وایم چې یو سلش ټي یو ټایب هم ماته واخله او داسې ایموجي، ځکه د دې ځینې رن کړه ملګرو. دا هم د یو ګیم په شانته ده. یوزر راځي دلته نمبر انټر کوي، هغه وایي چې دا څنګه نه اکزیټ کېږي. ما دلته پاس ورته ویلي if you want to exit write 0، چې کله 0 ولیکي بس پروګرام خلاص. سمه ده ملګرو. ښه نو په دغو پروګرامونو باندې کار وکړئ ملګرو، اسانه ده انشاءالله. پروګرامینګ به مو زده سي. نو دا ملګرو نستډ لوپ کې داخل کې اف سټیټمنټ کارول او په اف سټیټمنټ کې داخل بریک او کنټینیوس ډېر یو مهمه ډېر یو جالبه ټاپک و. نو په دغو پروګرامونو باندې تاسې هم ملګرو کار وکړئ، چې بیا هم هر رنګه مشکلې ماته په کمنټ سیکشن کې ویلی سئ. نو دا و د دې ویډیو کار ملګرو. تر بلې ویډیو په الله